د لوی وبخون کې خدای پاک په سپیڅلي نامه درنو لیدونکو د ملګرو ملتونو وایي چې په افغانستان کې میلیونونه وګړي له داسې ستونزمن حالت سره مخ دي چې د راپورونو له مخې په دغه هیواد کې د بېوزلۍ تر کرښې لاندې د خلکو شمیر په تیرو دریو کلونو کې له 30 سلنه نیولې تر 90 سلنو پورې لوړ شوی دی. اوچا یا د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر په خپل تازه راپور کې د عوایدو کمښت، د سود د نرخونو زیاتوالی، د نغدو پیسو وروستی بحران د بېوزلۍ زیات لاملونه ګڼلي دي. اوس پوښتنې دا دی چې ولې افغانستان ورځ تر بلې د فقر بحراني حالت ته ورنږدې کیږي او ورسره مخ کیږي؟ د اوچا دغه راپور څومره د اندېښنې وړ دی او سره له دغومره مرستو چې نړیوالو په افغانستان کې په تیرو شلو کلونو کې کړي، دغه مرستې په خپل ځای ولګېدي او که نه، او څومره یې وکولی شو چې د فقر او بېوزلۍ د ختمېدو په برخه کې همکاري کړې وي؟ نو سلام، ستړي مه شئ، زه محب الله حنیفي یم. تاسو بحث ته رابولم. په بحث کې دوه درانه میلمانه، ښاغلی توریالی ځاځی صاحب د سکایپ له لارې راسره میلمه دی، او دې تر څنګ سیال وردک صاحب په سټوډیو کې راسره حضور لري. نو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ وردک صاحب او ځاځی صاحب، مننه کوم. ځاځی صاحب کور مودان، که د پیل پوښتنه له تا ته متوجه شي چې ولې په افغانستان کې د فقر مسأله ورځ تر بلې د اندېښنې وړ ګرځي او دغه حالات بحراني حالت ته ورنږدې کیږي؟ سلامونه نیکې هیلې تاسو ته، نفي صاحب او قدرمن میلمه سیال صاحب ته وړاندې کوم، ستاسې قدرمنو همکارانو ته او خپل ځورېدلي ولس ته. موږ کله چې د دې خبري رسنیو یا د مجالسو کې کینو باید خپل ولس ته واقعیت ووایي. دا ما همیشه هم ویلي دي، باید دا شجاعت او دا توان او قدرت ولرو چې خپل ولس په واقعیتونو باندې خبر کړو. د نن ورځې دا څه ستونزې چې زموږ ولس او هیواد ورسره مخامخ ده، دا څه د پاسه څو لسیزو کې دا څه نظامونه زموږ په هیواد کې حاکم و تر نن ورځې پورې، دوی سره د ولس غم نه و. که د دوی سره ولس غم وای، دا میلیاردونو ډالر او تریلیونو ډالر چې دې هیواد ته راورسېدل، دا څه شول؟ تاسو باور وکړئ چې د فی نفر په سر باندې یو میلیون ډالر که ورکړي وای نقد ورسېدل. دا ټوله د یو شمېر هغه پخوانیو جنګي مافیایي کړیو جنګ سالارانو په جیبو ته ولوېدل، یو شمېر هم نور پسې بیت د هیواد څخه د ولس هغه څه شیرازه دار مدار ټوله یوړله. تر څو چې حکومت د ولس لخوا ونه ټاکل شي، ولسواکي په هیواد کې تامین نه شي، هیڅکله به دا ولس د دغو ستونزو څخه ونه ژغورل شي. پرون یو چا پوښتنه رانه وکړه، یو څلور پنځه کسه ماشومانو د یوې جلۍ سره چې هغه جلۍ هم د لسو کالونو عمر زیات نه و ناستې وي، دا خښتې جوړوي. تاسې وګورئ چې دا ماشومان راتلونکي ته څوک ځواب ګوی دي، څوک ځواب ورته وایي؟ ولې موږ په دغو شیانو باندې مصروف یو چې د خپل حاکمیت دپاره د 8 یا 40 میلیونو د هیواد وګړو په سرنوشت او په راتلونکي باندې لوبې کوو؟ زه په دې مطمئن یم، تاسو هم ډاډ درکوم، یو ورځ نه یو ورځ به ولسواکي په دې هیواد کې حاکمه شي. باور وکړه چې هغه چا چې دا ګوته ماشې ته ور وړلې ده او توپک یې په مټه ایښې ده، د دې ولس پر وړاندې هغه به د ولس محکمې ته راووځي. اوس ورځ په ورځ چې زه ګورم دغو کړنو نه چې پخوا طالبانو کولې، ورځ په ورځ دغو کړنو څخه پښیماني کوي. مګر سوال دلته ده چې ولې د اول نه پام نه ورته کوي؟ دا ستا اعمال د ولس او د نړیوال دپاره د منلو وړ نه دي. دا ما هم ویلي دي، راغلي قدرت دې ونیولو، د افغانستان په جغرافیه کې حاکم شوې او امنیت یې هم راوستلو، هغه غلا شوي سالاد هم بېرته راټولې کړې. مګم هغه کار چې د ولس دپاره درخوره وی، ولس ورته اړتیا لرله، هغه کار تاسې ونه کړلو. دا خو عادي مسله نه ده، 90 سله دا خو داسې چل وکړه چې 100% د افغانستان ولس د لوږې سره مخامخ ده. هغه دسترخوان باندې هغه وچه ډوډۍ چې په آلمانۍ کې شمل ورته وایي، ورسته شوي په اوبو کې ټوټ اچي خوري، هغه ماشوم چې هغه د کراچۍ کې لوېدلی ده، خو پروت ده، خوب راغلی ده، پلار به چېرته په غریبي او بېچاره بې سرګردانې. ته ماته یو طالب غیر د دغو دغه د چک پوستونه یې وخښ، دغه افراد دي
د دوغ لوړ پوړو طالب ته ماته یو خچا غسی او رس پر سرغه غاړه کینی د غولت د بیچاره او مظلوم خلکو پر رقم سره ډوډۍ یوخره خولا کی یوخره ټول دنیا خبرېږي وخت چې یو اداره شیف دی رئیس دی اداري وزیر دی اداري $400 یو کیلو کیک یا کلچه اخلي په میزو باندې ورته یې خري زمون په وخت کې ډېر لوکس اداري مګ مون ولا کنه کی خوړل نه مو کلچه خوړل غرمی به 12 بجو باندې دی ډوډۍ وخت مامورین ته به ډوډۍ ورکوله دی هغه مونږ د ماشونه به خپل هغه دی ما هغه دی ډوډۍ پیسې ګرځولې حرمې نو سه ځازه سه کدل تر راشو چې تاسو په خپل خبرو کې یادونه وکړل چې یعنی یو عادي خوراک کې د اداراتو کې دومره مصارف نو خولې دومره په کافی اندازه پیسې راغله افغانستان ته لوله پښولې هیف او مایل شولې ولی په کوم اساس چیرته یعنی دغه راپور خو باید موجود وای تاسو ګوري غل چې غلا کوي چاته نه وای چې زه غلا کوم دغه څو لسیزو کې دا حاکمان په افغانستان کې راغلي تر نن ورځې پورې دغه ټولو د دغه ولس حق خوړلی دی او لای یې خوري تاسی باور وکړي چې د نړیوالو نه هیڅ سم پټ نه پات کیږي دغه ټکنالوژي دونه پرمختللې ده چې دا د امریکای د لوی درستیزانو لوی درستیز په سراحت سره وویل چې موږ د ټکنالوژي د دومره مخته تل ده چې موږ هر ځای کې کولای شو هر څوک وګوري چې څه کوي او هغه ځای هم په نښه کولای شو د غربیانو څخه څوک چې نشي پټولی هغو چې دا مرستې کړي دي یو سنت یو فینیکم حساب ورسره کوي لکه د ایران د شاهنشاه سره یې چې وکړلو موږ ولس موږ نه خفه ده ولس موږ ځورولی ده ولس موږ دردولی ده ولس موږ وژلی ده دا خو ټوله نړۍ ګوري کمرمین دې بهر ته نشي وتلی چې کمره بیرون وباسي شاته ټوپک دی دی ورمیږي ورته ایښي وي هغه دې د خپل ځانه نه ډارېږي هغه دې نه ډارېږي چې د مور و پلار و بیچاره به مې زړونه راپسې راوچوي دومره بدبخته چې اوس د افغانستان میندې پلرونه دي د نړۍ په تاریخ کې د هیواد د نړۍ په هیڅ هیواد کې نه لیدل کیږي مننه بالکل بیا بیرته تاسو ته راګرځو وردګ صاحب که د اوچا دغه راپور ته وکتل شي څومره د اندېښنې وړ دی په اوسنۍ وضعیت کې دا چې موږ اوس یو سرپرست حکومت لرو او خلک وایي چې افغانستان نور آزاد شوی دی اشغالګر نشته پکې افغانستان کې دغه راپور څومره د اندېښنې وړ دی سلامونه حنیف صاحب تاسو ته او ځازي صاحب ته تاسو ټولو لیدونکو اورېدونکو ته کوم راپورونه چې دوی د افغانستان په اړه نشر کړي پخوا یې هم نشر کړي اوس چې هم تازه دغه راپور چې نشر کړی ده چې نه اویا فیصده یعنی خلک د افغانستان د فقر لاندې ژوند کوي زه فکر کوم دغه راپور چې دوی نشر کوي هغه محتوا د راپور هغه اصول د راپور باید په ده کې مراعات سي چې دوی دغه راپور د افغانستان په اړه نشر کوي آیا دغه راپور له کومو سیمو نه راخیستل سوی ده او منبع د راپور چا ده آیا په ولایتونو کې دغه خلک چې غواړي دغه راپور ترتیب و تنظیم کړي آیا د افغانستان په 34 ولایتونو کې ګرځېدلی دي په 400 ولسوالیو کې ګرځېدلی یا دوی هلته دفتر لري هلته دوی سټاف لري دغه د محتوا د راپور تر اوسه موږ ته دوی چې کومه نشر کوي معلومات په بشپړه توګه نه ورکوي چې دغه راپور چې موږ تنظیم کړی په دغه اساس په دغه اعمارو پر اساس موږ تنظیم کړی ده چې هغه موږ ته هم د قناعت وګرځي او نړیوالو ته هم د قناعت وروګرځي او بله خبره دغه د موږ ولسمشر چې کله دغه وتښتېده یا اداره یې پرېښودله د هغه په اړه ګوري مختلفه راپورونه سیګار او نور رسنو یې نشر کړل خو په وروستۍ کې چې کله دقیق معلومات وشول ولسمشر باندې چې کوم تورونه لګېدلي وو د پیسو اختلاف و یا د پیسو هغې وړی وو چې $2 میلیونه پرې تاوان شوي وو خو متاسفانه هغه دروغ وختل یعنی زه وایم د دوی دغه راپورونه چې موږ اوس په ده باندې تمرکز وکړو چې دغه اعمار چې دوی ذکر کړي فکر نه کومه دغومره یي زه وایم هغه کسانو چې د افغانستان په تیره اداره کې کار کوو هغه چې نظامي برخه وای یا د امنیت برخه وای پولیس هغه کسان متضرره شوي دي دا موږ وایو چې په واقعا هغوی خپلې دندې له لاسه ورکړي وظیفې له لاسه ورکړي په هغو باندې اقتصادي
بیوزله یا اقتصادی ستونز پراغلی دی او بلا برخه آقا ده چه خارجی موسیسی پا افغانستان که کار کوه پا افغانستان که سرمایه گذاری کوه دی افغانستان ده با باسازهی لپاره چه کار کوه او کم سطف چه دوی استخدام کرده دی دوی پووتو سره دغه برخه متضرسه ولی ملکی مامورینو تکراسو دی افغانستان آقا وسم پا ادارو که شتون لری پا ادارو که کار کوه او ماشون آقا که بلا که منگا دغه امار کوګورو دغه مرکزی نقطونه که ذکر شوی هغه خلک چې زراعتی ځمکې نه لري زراعتی کښتونه نه لري یعنی دغه لاغنه د خپل هغه ضرورتونه نشي پوره کولای دا خلک په دې کې راځي ولی په ولایتونو ته چې لاړ شو هغه ولایتونه چې زراعتي هغه دي لکه سمت شمال چې دی یعنی زه درته په ډاډ سره ویلی سم چې هلته لاړ شي په هغه اولو ورځو کې زه لاړم یعنی فکر تا نه کوو چې دلته دغه دولت سقوط کړی یعنی حالت هلته بیخي نورمال و ولې ښارو کې هغه خلک چې واقعا متضرر شوي هغوی دغه فکرونه د دوی ذهنونه واقعا یو تشویش ورته هغه سوی که هغه اقتصادي و که سیاسي و که ټولنیز هغه پیو وردک صاحب یعنی اوس وخت کې څه کول په کار دی د افغانستان اسلامي امارت ته چې د داسې راپورونو هغه اصلي موارد پیدا شي او له خلکو سره شریک شي ځکه چې اړتیا هم لیدل کېږي هم د رقم راپورونو ته چې یعنی نشر شي تر څو خلک پوه شي چې یعنی هغه دقیق ارقام له نړیوالو سره هم شریک شي افغانستان له خلکو سره هم شریک شي تر څو د دې بهرنیانو مرستې یا په خپله افغانستان کې داسې سرچینې راپیدا شي چې د خلکو سره مرسته وکړي یعنی څه کول پکار دي زه وایم اول خو دې دغسې څوک چې دغه راپور یا نړیوال چې غواړي د افغانستان له سیمې نه یا د افغانستان له جغرافیې نه راپور تنظیم و ترتیب کړي دا باید دلته یو داسې یو کمیټه واوسیږي چې دوی سره په ولایتونو کې که ګرځي یا په سیمو کې ګرځي هغه چا سره چې دوی انټرویو کوي چې دا راپور ته هغه کوي بیا د امارو پر اساس فیصدي یې باسي د دې مخنیوی چې دغه بینټ ریچارد چې کوم ریچارد بینټ چې کوم راپور د افغانستان په اړه نشر که نړیوالو ته یا د بشر حقونو ته یعنې د هغه راپور چې ته وینې ټول هغه منفي کړنې چې په افغانستان کې سوي وي هغه نړیوالو ته وروښودلې ولې هغه مثبت کارونه چې یو څه سوي په افغانستان کې په هغې اړه باندې بیخي دغه د محتوا د راپور کې نه وه بیخي زه وایم که چېرته راپور لیکل کېږي په دواړه بڼې باید ولري هم منفي بڼه ولري هغه پرمختګ چې سوی هغه هم باید پکې موجود واوسیږي اوس که چېرته امارت اسلامي د یو دولت پر حیث د یو مسؤلیت په توګه باید د افغانستان د خلکو دغه بېوزلي ته جدي پاملرنه وکړي هغه لارو باندې هغه عواملو باندې کار وکړي چې هغه د دغه بحران د وتلو لاره موږ ته راوښودل شي یعنې په هغه مواردو باندې موږ باید بحث وکړو دا چې نړیوال د موږ ملت د موږ دولت تشویش باندې اچوي یا د دوی په ذهنونو کې منفي هغه تاثیرات غورځوي دا د یو د یو ابزار په توګه یو د وسیلې په توګه کولی شي امارت اسلامي باندې یو اغیز یو منفي اغیز وکړي زه فکر کوم دا راپور دومره دقیق هم نه ده چې موږ واقعا د باندې بیخي یقین و باور ولرو مننه وردک صاحب دا ځای صاحب که دې مسلې ته راشو سره له دومره مرستو چې په تیر شل کلن دور کې وشول یا شلو کلونو کې وشوي د نړیوالو لخوا نه له افغانستان سره د افغانستان له خلکو سره په یو نامو یا د راپورونو پر اساس په بند نامه باندې ولی مشکل دلته دا دی چې ولې تر اوسه د فقر کچه نه ده راټیټه شوې یا د فقر ستونزه بیخي هواره شوې نه ده علت په څه کې دی ګورئ علت په دې کې دی چې طالبان نو ونه کړی شول چې ولس مشروعیت ترلاسه کړي که دوی د ولس سره لاس یو کړی وای نن به دغه ستونزې هم شتون نه درلودلو چین اویا کاله چا په رسمیت ونه پېژندلو کله چې قدرت ته ورسېدلو نو نړیوال ته اعلان وکړل چې موږ ته زراعتي تراکتورونه زراعتي سامان آلات راکړئ په مقابل کې به یې موږ ته ستا دغه غلجاتو دا ټوله رایګان درکوو اوس هر هفته د دېرشو نه تر څلویښتو میلیونو ډالرو پورې دا خو یو روښانه واقعیت ده په دې باندې سترګې څوک نشي پټولی طالبانو سره د امریکا له خوا نه مرسته کېږي کومک ورسره کېږي ولې دوی نشي کولی چې یوې هفتې پیسو باندې دا دی هغه ولایتونه کې مثلا لوګر ته تاسو وګورئ ډاګو دشته ډیره لري سمت شمال ته وګورئ همداسې د زموږ ولایتونه ټولو کې په کافي اندازه ځمکې شتون لري ولې دوی ته د زراعتي
تراکتورونه سامانالات په دې یوې هفتې پیسو باندې نه اخلي تر څو هم د هېواد اقتصاد پورته شي او هم دغه لوږه تنده دغه څخه دغه ولس هم وژغورل شي. نو ځاځی صاحب که موږ وګورو چې د اسلامي عمارت نظام خو څه باندې یو کال کېږي چې رامنځته شوی، ولې د فقر مسله له ډېر پخوانه را په دې خو په افغانستان کې دا ده چې له خلک ورسره لاس او ګریوان دي. که موږ وګورو تېرو شلو کلونو کې هم د افغانستان ډېری خلک ډېری وګړي ډېری سلانه وګړي د همدې مزلې سره مخ و، له فقر او بېچارګۍ سره مخ و. نو زما اساسي پوښتنه همدا ده چې ولې سره له دومره مرستو چې افغانستان سره وشو په تېرو شلو کلونو کې یا لا هم ورسره کېږي د دې فقر مسله له منځه نه وړل کېږي؟ ګورې دا څه تاسو ته معلوم ده، موږ ته معلوم ده، ټولې ولس ته معلوم ده چې د تېرو لسو جمهوریتو په حکومت کې ټول واک او قدرت د یوې ترهګرې ډلې ټپلې چې جنګسالاران وو، د جهادي تنظیمانو رهبران وو، د هغو په لاس کې وو، هغو د دغه هېواد څومره څه چې کېدلې چورې کړلو. دلته د طالبانو لویه تېروتنه دا وه چې ولې د دوی څخه دغه جنګسالاران د افغانستان څخه ووتل، ولې دوی ونه کولی شول چې د دغو جنګسالارانو مخه ونیسي، او یا ولې تر نن ورځې پورې دوی د قدرت او توان نه لري چې د نړیوال څخه وغواړي هغه جنګي جنایتکاران چې اوس په ترکیه او فرانسې او د اروپایي هېوادو کې دي، ولې دوی د قضایي عدلي تعقیب لاندې نه نیسي؟ ولې دوی نه غواړي دوی حق ته د جنګي محکمې ته دوی معرفي نه کي؟ ولې هغه سرمایه چې دوی پټه کړې ده په بانکو کې ذخیره ده، ولې طالبان یې نشي کولی د نړیوال څخه دا چې ملل متحد په دوی باندې نقد کوي یا انتقاد کوي، ولې د دوی یو استازی ډایرکټ د ملل متحد استازی په افغانستان کې شتون لري؟ ولې نه ورته وایي چې دغه خلک چې د دغه هېواد استازی چې دي زموږ بلسونو سره هېواد سره مرستې کړې وي، دغه ټوله دوی وړي دي، قصرونه بلډینګونه یې په افغانستان کې شتون لري. همدغه د احمدشاه مسعود ورور احمد ضیا مسعود $500 میلیونه یې د ځان سره په دوبۍ ته یې ونه وړل، په میدان هوایي کې ونه نیولو. همدا اوس یو هوټل په دوبۍ کې 2 منزله دی د آریانا په نامه دی، د مسعود د زوی نه ده. دا څه قصر ولې دغه طالبان دوی د لیلامۍ نه ده قصرونه؟ ولې د دغو پیسو باندې همدغو بېچاره ولس یو مرسته نه ورسره کوي؟ دا غمیزې دا ټوله ستونزې زموږ پر ولس او پر هېواد باندې همدغه امریکې راوستلې. همدغه امریکې کې جهادي قمندانان په پاکستان کې ورزل او افغانستان ته راولېږل. همدغه پاکستان زموږ هېواد د دغو خاورو سره سم کړلو. اوس ولې طالب نه هوښیار کېږي؟ طالب یوه ډله ده، دا چې ښه دي که بد دي دوی په خپله خپل تاریخي مسؤلیت لري. زه دوی ته څه نه وایم، ولې د دوی کړنې ټول نړیوال ګوري، ټول ولس یې ګوري. دوی کولی شي دغه ولس دغه هېواد د دغو ټولو ستونزو څخه وژغوري. هغه دا ده چې دوی د خپلې بقا دپاره باید کار ونه کړي، دوی باید د ولس د بقا دپاره کار وکړي. ولې دوی تر نن ورځې پورې د ولس د بقا دپاره څه کار نه ده کړی؟ تمام ورځ په خبري رسنیو کې دینی مسایل دي، ناسیتونه دي، ولا چې 100 کاله نور هم دغه بحثونه سیاسي بحثونه موږ وکړو. نن ورځ د هېواد ټول مسؤلیت د طالب په غاړه ده، ولې طالب په واک کې ده. طالب کولی شي دغه ولس د دغه ستونزو څخه وژغوري. زه ځان ته نه شم کولی، زه خو به یو چا ته 50 روپۍ ورولېږم د میاشتې خرڅ خوراک. نو د دې دپاره زما وړاندیز طالبانو ته دا ده، که غواړئ په راتلونکي کې د تاریخ د هغه نه د تور ټیکي نه ځان وژغورئ، تاسې باید د ولس مشروعیت ترلاسه کړئ تر څو نړیوال تاسې په رسمیت وپېژني، بهرني هېوادونو سفارتونه دلته خلاص شي، راکړه ورکړه شروع شي، تجارتي لارې مسایل خلاص شي، تر څو په خپله دا ولس د دغو غمي سره خلاصېږي. اما ته چې ناسې خپل هغه افراطي اسلام دلته په دې هېواد کې تامینوي، هغه اسلام چې موږ ورکې روزل شوي یو، د پلار او نیکه نه موږ ته میراث پاتې ده. موږ مسلمانانو، موږ خو کافر نو او مسلمان یو، مسلمان پاتې کېږو. مننه ځاځی صاحب. وردک صاحب، د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر اوچا د روان کال د اړتیا د پوره کولو لپاره له نړۍ څخه د 4 میلیارد او 400 میلیونو ډالر غوښتنه کړې تر څو دغه وضعیت ښه شي، او تر اوسه 1 میلیارد او 900 میلیون افغانۍ ډالر ترلاسه کړي، البته ډالر دي. آیا د روان
وضعیت د کنټرول لپاره دا بودیجه بسنه کوي چې افغانستان کې دغه وضعیت کنټرول شي یا دغه مازله ختم شي په ډیر کلن ټوکر راتوي چې وبخې وخت برنامه نړیوال چې کم کله چې امارات اسلامي راغی نړیوال شپږ سو څو میلیارډ ډالر وختل چې د افغانستان لپاره جمع کی هغه بیا میکانیزم ته ضرورت دی هغه د پروسې د انتقال برخه کې هغه اوس چې کم ایران چې دوی کړای ده دوی هم نسی کولای په تنهایی توګه دغه پیسې افغانستان ته انتقال کی دا مجبور دي چې هغه متحدین چې له دوی سره په ملګرو ملتونو کې دي څو چې هغه ته قناعت ورکي او دغه راپورونه چې دوی په نړیواله سطح نشر کوي دا یو دلیل هم دا ده چې دوی وکولای شي د افغانستان لپاره یا د افغانستان غوندې ورته هیوادونو لپاره دغه مرستې له نړیوالو نه راټول کړي او هغه ته یو میکانیزم جوړ کړي د میکانیزم پر اساس بیا افغانستان ته انتقال کی دا چې د افغانستان دومره پراخه ستونزه ده دومره غټ مشکلات لري فکر نه کوم دغه پیسې چې اوس دوی اعلان کړي دي د افغانستان دغه ستونزه حل کی ځکه چې په خواب 3 ټریلیون ډالر افغانستان ته راغله له هغه برباد شو د افغانستان دغه ستونزه تر اوسه پورې تر ننه پورې نه ده حل کړي آیا دغه پیسې به د افغانستان لپاره بسنه وکړي وبین کی دا بالکل د افغانستان ستونزه نسی حلولی زه وایم که چیرته افغانستان غواړي چې حسین طرف تلار سی خود کفا سی دی باید په زراعتو مندی سرمایه گزاری و کی په صنعت مندی سرمایه گزاری و کی هغه پیسې چې نړیوالو بانکونو کې تحریم شوی دی هغه پیسې باید لدوی نه انتقال سی سو افغانستان دغه اقتصادی سرکولیشن د دی پیسو سرکولیشن وگرزی چې منگه لنړیوالو سره اقتصادی برخه کې هغه ترانزیتی برخه کې کار پیو که ترسو منگه پیسې هم هغه معیار چې ورته ټاکلی ده چې اوس پیسې را ډالر مقابل کې ارزش یې له لاسه ورکړی دي دغه د ساتنې لپاره هم هغه پیسې استعمال شي او پانګونه هم پي مننه ځاځی صاحب که په لنډ ټوکو راته ویئ چې افغانستان اوسنی وضعیت البته د راپورونو پر اساس باندې مخ په ځوړ روان دی د دې یعنی یوازې دوی وایي چې یوازې بشري مرستې بسنه نشي کولی نو څه کول په کار دی چې تر څو د افغانستان دغه اقتصادي وضعیت پرمختګ وکړي او وده وکړي تاسو وګورئ مخکینی حکومت نظام کې هم ډېر بد خلکو هم ښه خلکو دې اوس مثلا سیال سیبل چې ښاغلی غني وتښتېدلو زه به د دې ځواب کوم چې ښاغلی غني نه ده تښتېدلی ښاغلی غني د هېواد څخه وایستل شو تاسې د هغه کړنې وګورئ چې په هېواد کې د اقتصادي له لحاظه د اوبو بندونه د اوبو بیه د تیلو سره سمه کړه طالبان مسلکي کدرونو ته اړتیا لري چې دوی ته د هېواد اقتصاد د دغه بحران څخه د ژغورلو لپاره کار وکړي طالبان واقعیت درته وایم په اسلامي مسایلو کې به ډېر پر وړاندې ډېر به پرمخ ته تللي ولې همدغه مدرسې د حقانیه ویلې ده په کوز پاکستان کې مګم د حکومتداري وړتیا نه لري یو حکومت په ملا ته مولایي ته طالب ته درانښت یوې خواته پرېږده نه ملا مکتب کولی شي نه مولایي نه طالب مکتب رو شي دا مسلکي افرادو ته اړتیا لري تر څو چې طالبان په هېواد کې په دغه مسلکي ادارو کې مسلکي افراد که زراعت ده که تخنیک ده که انجینري ده په دغو اقتصادي افراد ونه ټاکي دا وخت دا هېواد به د دې نه هم نوره بدترې ورځې سره ته برابر شي مګم سوال دلته ده چې شل کاله وروسته به دا هېواد څه وي یو ټول مطلق بې سواده موږ هغه وخت کې که کوم حکومت نظام رامنځته شو موږ مجبور د بهر نه انجینر هم راوغواړو ډاکټر هم راوغواړو میرمن هم راوغواړو نرس هم راوغواړو معلمان هم راوغواړو ولې اوس خو څوک نشي کولی چې تحصیل ته ادامه ورکړي نو دوی چې مسلکي افراد ادارو کې نه کینی دا اوس په میلیونه بشري نیرو دې ته خو باید حق ته خو باید سړی غاړه کېږدي په میلیونه بشري نیرو په کورونو کې ناست دي بېکاره بېوزګاره ډېر غټ غټ شخصیتونه اوس په بازارو کې سوالګري کوي د دغو عوامل څوک وو د دغه عامل همغه پخواني جهاد و همدغه اوسني طالبان دي طالبان په دې ملامت دي چې ته وخت دې ونیولو ټول افغانستان کې حاکم یې ته ستا لویه تېروتنه دا ده چې تا ولې ولس د ځانه پردی کړو ته ولې ځان د ولس نه د ځان تجرید کړو ته ولې نشې کولی د نړیوال هره ورځ خبري رسنیو کې ګورې اورې چې ستاسې په هکله نیګاتیف یعنې منفي تبلیغات کوي مثبت تبلیغات نه کوي نو خو تاسې باید هغه مشران هم کینې یو ځای کوي چې د نړۍ زموږ پر وړاندې دغسې غبرګونونه ښیي د دغه د ستونزو د حل لاره
دی ولس او دی وطن دی پاره څه ده د سی هی وادونه او چې د نړې په نقشې کې شتون نه درلودل افغانستان شتون درلودل کور ودان وسوګر مثلا پاکستان اتوم بم لري افغانستان مخ په کندې روان ده زم دومره طالبان ته وایم دا زما وړاندیزم ده دوی باید د خپل اوسنۍ کړنو څخه لاس واخلي او ولس سره مراجعه وکړي تر څو نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي او دغه ولس د دغو بدبختۍ د دغو سرګردانۍ د دغو زور نه وژغورل شي هغه وخت به موږ وکولی شو دا ټوله نړۍ به مسره همکار شي دغه ستونزې ته نن ورځې راغلی دي ورخ نه تېرې به بېرته نه راګرځي مګر سره له نن نه باید ته توجه ورته وکړې دا ولس د دغو غمیزو څخه وژغور مننه کوم کور ودان ځاځی صاحب چې په خپرونه کې مو راسره ګډون وکړ ډېره زیاته مننه کوم تاسو نه مننه چې وردک صاحب تاسو نه مننه کوم درنو لیدونکو خبرونه هم دلته پای ته رسیږي تر بلې خبرونه چې بیا زه محب الله حنیفي در تازه ریګم په لوی بخون کې خدای تعالی مسفرم لوی الله عمل شخ وخت خېچاره